अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स मोहम्मद आरिफ یم او تاسو زموږ چینل ګورئ په یوټیوب باندې بالکل لایو او په دې کلاس کې زه تاسو ته ډیسکس کوم د ډیټا ویلیډیشن چې کوم سپاتې شو نو هغه کې موږ سره سرکل انویلډ ډیټا او کلیر ویلیډیشن ډیټا د نه علاوه په دې کې موږ سره اخري آپشن وو کسٹم سو کسٹم نه علاوه انپوټ میسج او ایرر الرټ دا ټول ډیسکس کوو. راځو اول کسٹم ډیسکس کوو. کسٹم کې ما تاسو ته مخکې بار بار ویلو چې کله موږ د خپل مرزي سره کار کوو هغه ته موږ کسٹم وایو. فور ایگزامپل زه غواړم چې دغه درې سیلونه چې کوم دي په دې کې زه صرف ټیکسټ ولیکم او وربقایا د دې نه علاوه پکې زه نمبر وغیرہ اجازه نه ورکوم. نو زه راځم ډیټا ویلیډیشن ته دې ځنه زه د درې سیلونو سلیکشن میلوډي اغسته هم دی خو بهر حال زه دا فارمولا ورکوم چې ایکوال ټو از ټیکسټ بریکټ سٹارټ او ورته د لوکیشن خامه چې دا په دې ځای کې زما صرف ټیکسټ کار کوي نور دی پکې څه کوي کار نه کوي. نو اوکې خو اوس که زه تاسو ته راشم او دلته کې تاسو ته ولیکم چې اے بي سی نو دا به زموږ سره څه شی کار کوي خو چې کله 1 2 3 شي نو موږ ته به میسج راکوي چې نه this value doesn't match the data validation restrictions. سو که تاسو ګورئ نو موږ سره دا کار نه کوي خو که زه بیا ورکې اے بي سی یا څه بل څه الفابیټس ولیکم نو دا به موږ سره اکسیپټیبل وي. همدارنګې په دې کې به هم موږ سره اکسیپټیبل وي. نو آی هوپ چې تاسو په دې ټاپک باندې کلیر شوي یې. ټیک شوله نو دا چې کوم موږ سره څه شی و دا موږ سره و جي کسټم او د نه علاوه که زه تاسو یو بل اگزامپل درکم د دریو سیلونو نو فور ایگزامپل دې کې خو موږ ټیکسټ ولیکلو د نه علاوه که تاسو غواړئ چې صرف نمبر وي نو بیا تاسو کولی شئ چې دا موږ سره څه شي نمبر مطلب نمبر له سلیکشن ورکړئ نو تاسو به راشئ ډیټا ویلیډیشن ته د نه علاوه کسټم ته او فارمولا به بیا دلته کې ولیکئ ایکول ټو ایز نمبر څه به ولیکئ ایز نمبر اور دې نه به ورته تاسو دا ایریا وښیئ اوکې ویې کوئ. اوس به دلته کې موږ سره څه کوي نمبر اکسیپټیبل وي خو الفابیټس به موږ سره ناٹ اکسیپټیبل وي. کلیر شوه. سو سټوډنټس آی هوپ چې تاسو به په کسټم باندې پوه شوي یې. ډېر سمپل دی اور دې کې دونه څه خاص خبره نشته دی. سو دا موږ سره څه شو دا موږ سره کسټم و اور په کسټم باندې چې کوم دی تاسو ما ورسولې. اوکې نیکسټ کوم آپشن دی موږ سره هغه دی انپوټ میسج اور ایرر الرټ. ٹھیک شوله. سو فور ایگزامپل زه دا ډیټا سلیکشن اخلم د دې ټولې اور دلته کې زه ورته رینج لګوم چې بټوین دومره ویلیو دی زمونږ سره وشي. فور ایگزامپل زه راځم ډیټا ویلیډیشن ته اور په دې کې زه څه کوم لیټس سی سیټینګ اور دې کې زه نمبر هول نمبر ویلیو ورکوم ورته وایم چې مینیمم چې کوم دی موږ سره 1000 ده او میکسیمم چې کوم دی موږ سره فور ایگزامپل 5000 ده. د دې په رینج کې موږ سره ویلیو څه واچوه. ټیک شوله. خو کله چې زه بیا راشم او دلته زه ډیټا انپوټ میسج ورکوم نو دلته به ورکوم چې پلیز یا فور ایگزامپل تاسو هر څه لیکلی شئ پلیز پوټ یا رایټ د رایټ ویلیو. ټیک شوه که نه. اور تاسو دلته کې ورته میسج هم ورکولی شئ. دلته کې تاسو ولا څه ټایټل ورکولی شئ. دلته ورته کې تاسو میسج ورکولی شئ. نو دا میسج به چې کوم دی دلته کې زه دلته کاپي کوم اور دلته به ولیکم چې رایټ right value. Just I'm not good at English but yeah English مې ډېر ښه نه دی. بهرحال تاسو ته زه صرف دا اگزامپل در کوم. نه ایرر الرټ هم ورکولی شئ که یو کس غلطه ویلیو ورکړي نو تاسو ورکولی شئ چې رانګ ویلیو. جسټ تاسو اگزامپل در پاره تاسو ورکولی شئ. تاسو صرف پوهیم سمپل زه خپل انګریزي کې لګیم. ټیک شوه. پلیز try again. سو دا زما رانګ میسج دی. د نه علاوه سټاپ وارننګ به تاسو ته راشي. فور ایگزامپل یو ما میسج دلته کې ورکړو چې رایټ څه شی رایټ ویلیو رایټ د کریکټ ویلیو. ټیک شوه که نه. سو رایټ د کریکټ ویلیو نو مطلب دا چې دا ټایټل دی او پلیز پوټ د رایټ ویلیو هیر. سو دا موږ سره انپوټ میسج دی چې کله موږ دلته راشو دا به انپوټ میسج راکوي اور ایرر میسج چې کله موږ غلطه ویلیو ورکړو نو موږ به داسې شو کېږي. اوکې نو که تاسو څنګه وګورئ دلته کې موږ ته به ښکاره شو چې رایټ د کریکټ ویلیو پلیز پوټ د رایټ ویلیو. سو موږ سره رایټ ویلیو څه شو 1000 به. که زه ورکړم چې 6000 نو دا به موږ سره رانګ ویلیو. نو تاسو وګورئ پلیز ټرای اگین اور ریټرای. سو دا رانګ ویلیو ټایټل موږ ته کې دلته کې ښکاره شولو. نو دا شان دي تاسو د یو د خپلې مرضي مطابق دلته کې څه کولی شئ
هغه میسج وغیرہ ورته تاسو سیټ کولی شئ انپوټ میسج او چې کوم موږ سره ایرر الرټ دی د سټاپ پوزي تاسو وارننګ هم ورکولی شئ چې کله تاسو وارننګ لکه فار ایگزامپل دلته کې بیا زیاته ویلیو ورکوم نو دې ځل به موږ ته څه کوي ویلیو موږ ته څه کوي وارننګ یې راکوم نو تاسو یې کنټینیو کولی هم شئ ته وګورئ تاسو که تاسو وګورئ پلیز ټرای اګین نو کنټینیو سره تاسو دا ویلیو پټ کولی هم شئ او که بیا زه تاسو دلته کې راولم ټیک شوله نو فار ایگزامپل زه دلته کې تاسو یو بل آپشن دی ورکې په ویلیډیشن کې نو هغه زه تاسو ته کلیر کوم په د ټیکس الر کې هغه موږ سره د انفارمیشن سیم کار کوي د هغه په شان دی نو په دې کې هم تاسو ګوره که زه وایم چې 10,000 نو موږ ته به یو وارننګ راکړي او پلیز ټرای اګین رانګ ویلیو مطلب تاسو ته دا ویلیو اخلي خو تاسو ته وایي چې غلطه ویلیو دی ورکړې خو زه چې کله صحیح ویلیو ورکوم نو هغه اخلي 5,000 دا هم صحیح ده 4,000 دا هم صحیح ده سو چې 5,000 نه سیوا شي نو هغه به موږ سره غلطه ویلیو وي ټیک شوه که نه نو دارنګې تاسو اپ ټو سو چې څومره ویلیو تاسو پټ کوئ هغه تاسو د خپلې مرضۍ مطابق پټ کولی شئ د هغې میسج تاسو سیټ کولی شئ نو زه وګوره لګیا یم غلطې ویلیوز هم پکې پټ کوم او چې کوم صحیح ویلیوز دي هغه هم پټ کوم دلته کې اور آی هوپ چې دا دومره زموږ دپاره کافي دي اوکې سو دا موږ سره و ډیټا ویلیډیشن او په ډیټا ویلیډیشن کې موږ سره مکمل د دې پارټ حصه وه د نه علاوه په ډیټا ویلیډیشن کې اوس موږ سره دوه آپشن نورې دي او سوري ما سره کلیک ولګېدو په مینیج ډیټا موډل باندې اور زه تاسو ته ښیم د دې د مینیج ډیټا موډل چې کله موږ سره دا لوډینګ یې ختم شي نو زه تاسو ته بقایا دوه آپشن پاتې دي په ډیټا ویلیډیشن کې هغه هم درته کلیر کوم اور زموږ کلاس کې به نن صرف کانسولیډیټ هم وي بل نو ګورئ د نه علاوه موږ سره سرکل انویلډ ډیټا په دې کې چې کومه ډیټا سرکل سوري انویلډ وي هغه به موږ ته سرکل کي کلیر شوه نو د نه علاوه که تاسو غواړئ چې کلیر یې کړئ نو د نه یې کلیر کولی شئ سو آی هوپ چې تاسو په دې باندې کلیر شي ډېر سمپل او ډیټا ویلیډیشن کانسولیډیټ موږ سره څه کار کوي کانسولیډیټ چې کوم دی موږ سره ډېر سمپل کار کوي فار ایگزامپل زه دلته راځم کانسولیډیټ موږ سره د ډفرنټ شیټس نه یو ډیټا سمری کوي په یو ځای کې موږ ته راولي یا په مختلفو ځایونو کې فار ایگزامپل موږ سره ډیټا ده ټیک شوله اور فار ایگزامپل دلته موږ سره په دې پسې څه شی دی لیټس سی فی دی ټیک شوله او د موږ لا پیډ کړی څومره دی دا خبرې دي بس موږ سره ټیک شوله نو زه صرف د دې یو څو کسانو ډیټا دلته کې راځم 4 بارډر ورته لګوم دا زه سنټر ته راولم بولډ کوم یې ټیک شوله او دې نه یو کاپي اخلم کنټرول سی سره دلته یې پیسټ کوم او دلته یې پیسټ کوم ټیک شوله فار ایگزامپل دا موږ سره اوس یو سټوډنټس دي او سوري د دې سره څه وشو دا موږ سره سټوډنټس دي اوکې فار ایگزامپل دا موږ سره علي دی دا موږ سره خان دی ټیک شوله دا عامر دی اور دا چې کوم دی موږ سره کامران دی ټیک شوله د فیس چې کوم دی 1000 دی او دا ټولو به 1000 کو ټیک شوله د نه علاوه دلته کې موږ سره بیا چې کوم دی علي دی دا د ډفرنټ مهینو فیس دی فار ایگزامپل د هغه د علي او د خان او ټیک شوه د دې ټولو موږ سره ډفرنټ مهینو څه شی دی فیس دی اور دارنګه موږ سره اینډ کې چې کوم دی کامران دی سو دارنګه موږ سره علي خان عامر اور کامران سو دا موږ سره کامران شو ټیک شو د دې فیسز موږ تقریبا 1000 د ټولو 1000 فیس دی تاسو ته د ایگزامپل در کوم د دریو ډیفرنٹ پاڼو تاسو ته زه کوم ریزلټ په یو شیټ کې در کوم دله نو فار ایگزامپل د پکې موږ سره 600 جمع کړي دي د پکې موږ سره 800 جمع کړي دي د 900 ٹھیک شو او د پکې 500 سو علي دلته کې موږ سره ټولې جمع کړي دي د هم ټولې د پکې سوري د هم ټولې دلته به زه ټولو ته وایم چې ټولو سیم ټو سیم جمع کړي دي ټیک شو نو دا دلته کې ټولو جمع کړي دي ټیک شو او دې ځای کې چې کوم دی دې ځای کې موږ سره د پوره جمع کړي دي د چې کوم دی 900 او د 800 د 700 جمع کړي دي سو سټوډنټس تاسو کتلی شئ چې دا موږ سره ډیټا راغلی ده فار ایگزامپل دا ډیټا ده موږ سره نو زه راځم کانسولیډیټ ته د دې ټولو ریزلټ په یو ځای کې راوستل غواړم نو که تاسو دلته وګورئ آپشن دي تاسو را چې تاسو یې څه کول غواړئ دا جمع کول غواړئ د دې ډیټا یا میکس کول یا مینیمم ویلیو پکې کتل غواړئ څه کوئ موږ یې سم کوو سم کولو نه علاوه دلته کې ریفرنس والا ورکو ټیک شوه نو ریفرنس کې ورته زه د دې ډیټا ښایم ټیک شوه
لیټس سی دا ټوله ډیټا ورته زه سلیکټ کوم ټیک شوله اوکې سو دا ډیټا دلته موږ سره راغله په ریفرنس کې دا موږ سره اډ شوله ټیک شوله دې نه علاوه به تاسو بیا راشئ بله ډیټا به اوس موږ څه کوو اډ کوو وله چې بله ډیټا موږ اډ کوو نو موږ څه وکړو را به شو لوکیشن ته او د دې پوره لوکیشن به وله ورکړو نو دا به تاسو دلته کې شیټ دویمه ویلیو موږ سره اډ شوله دې نه علاوه دریم کا چې کوم ټیبل دی موږ سره دریم میاشتې والا فیس والا دی هغه ټول موږ دلته کې اډ کوو سو درې وړه موږ سره اډ شول ټاپ یوز لیبل چې کوم دی ټاپ رو او لیفت کالم کې موږ سره لیبل چې کوم دی دا غي جوړ شي او که تاسو لینک جوړوي د سورس ډیټا سره نو هغه کولای شي چې باغ کې څه ډیټا تاسو پټ کوئ نو اپډیټینګ چي کیږي نو که تاسو اوکې کوئ نو تاسو ته کتلی شي دلته کې چې د ټولو تاسو سره د ځای پیمنٹ چې کوم دی هغه په یو ځای راغلو علي خان او عامر اور کامران ټیک شوله دې موږ ته 3,000 روپۍ چې کوم دی د دې ټولو فیس دی ټیک شوله تو ګورئ نو مطلب 1000 دا دی 1000 دا اور 1000 دا شو 3000 شو ټیک شوله نو د پکې 600 روپۍ پیډ کړی دی په یو ځای کې سنو مې دی عامر سوري علي اور بل ځای کې 1000 اور بل ځای کې 1000 نو مطلب دا چې 2600 پیډ کړی 400 ورپسې پاتې کېږي دارنګه خان چې کوم دی دا هغه پکې موږ ته په یو ځای کې 800 پې کړی بل ځای کې 1000 اور بل ځای کې 900 نو د سره 27 د ټوټل 2700 پیډ کړی دي نو تاسو وکتل سټوډنټس چې د ډیفرنٹ مهینو یا د ډیفرنٹ ډیټا ټیبل نه موږ ډیټا راوستو په یو ځای کې په یو شیټ باندې په موږ د هغې ریزلټ راوستو سو دا موږ سره کانسولیډیټ و د دې مقصد لپاره موږ سره کانسولیډیټ استعمالیږي آی هوپ چې تاسو په دې باندې کلیر شوي که تاسو کلیر شوي نه نو پلیز ماته کمنټ کې ضرور ووایئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ چې تاسو ته نورې هم ښایسته ویډیوز جوړې کړم چې زما زړه لګي چې نورې ویډیو جوړولو کې ته زما زړه شي داسې کمنټ او داسې تاسو موږ ته ریسپانس راکوئ تھینک یو سو مچ اینڈ هیو ا ګډ ټایم